ساتل بمی بازونا د کونتر په دکان ساتل بمی بازونا د کونتر په دکان سو خلمی کې نوی د زرو په دکان ساتل بمی بازونا د کونتر په دکان سو خلمی کې نوی د زرو په دکان قصاب وا جامونه می د وینې بوی راتللو قصاب وا جامونه می د وینې بوی راتللو خو پای می خرڅول هم د ډمبر په دکان د تذکره بازار والے ما بیا کوشش کوم قصاب وا جامونه می د وینې بوی راتللو خوبای می خرڅول هم د ډمبر په دکان سالارا مخبلی سپاره به جماعتونو ته راوړلې خودی به خرڅولې د کوټګر په دکان ډېر خرابې مخبلی سپاره به جماعتونو ته راوړلې خودی به خرڅولې د کوټګرو په دکان دې خلکو عزتونه دیوالونو کې ساتل مازه دې خلکو عزتونه دیوالونو کې ساتل دا خلک لوس لګړو د ساتلو په دکان دې خلکو عزتونه دیوالونو کې ساتل دا خلک لوس لګړو د ساتلو په دکان او دې خار کې د خیرات زکات رواج نو ملګرو دې خار کې د خیرات زکات رواج نو ملګرو روټه ملټولې د نهر په دکان شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير وقنا لم زمان لا مره ركش يدلي ده بلوز يوم شعرك ده بس دو شعر بيما او ده ستاسو ده بالا سيما بسه بيجازت باني او اقبل مي تمبريچر هم دهزه بس زمان نشو مرات لے و احد امين بماني ارگران ده رهبر سل او ده ملدرو بینا مشرانم راغلی نجیب لالا